سلامونه نیکه هیله او زربیا ټول درنو هیوادوالو ته وړاندې کوم په هیله د دې شی ټول په صحت روغ رمټو سي نن بیا ساسي بدرانو شو پړ کیو خو ګوریدونکو نن داسې وی غریب کورونه ته راغله يم چې تاسو به هم ورته ډیر حیران شي او ډیر به ورته وژاړي نو موري کورنۍ چې به سرپرست ده او یو ترور دلته ژوند کوي د خپل دوه لونو سره او یو کوچنی زوی ده خو ګوریدونکو مورکۍ ډیره با غیرته مورکۍ ده او د دغه مورکۍ غږ به اوس له تاسو سره شریکیږي او په څنګ کې دا وایم دوستانو چې سرپناه هیڅ نه لري دغه ځای چې تاسو ګورئ دوستانو اوس به مکمل له تاسو سره شریکو دا داسې یو ځای دی قدرمنو چې یو بڼ دی یو باغ دی او د باغ په یوه برخه کې په یوه څنډه کې مورکۍ ته صرف د ځای به خپله وګورئ دوستانو کوټنۍ به وګورئ چې څه رقم کوټنۍ ده او بیا به وګورئ چې د مورکۍ په څه حال کې ژوند تېروي وګورئ نن ډیره مهمه خپرونه ده ډیره ضروري خپرونه ده ستاسو توجه ستاسو پاملرنه ډیره زیاته غواړم راسره ملتیا وکړئ چې د یوې غریبې او د یوې ناچاره ترور غږ له تاسو سره شریک درنو او د قدر ور دیدونکو لکه څنګه چې مې له پیله وویل چې نن ډیره یوه مهمه خبرونه له تاسو سره لرو دوستانو او داسې یوې غریبې کورنۍ ته راغلی یم چې په حال مې ورته ډیر وژړل دوی دغه ځای کې دوستانو ژوند کوي چې یو څو پردې دي او د پردو لاندې دلته دوستانو یو ورور د مهربانۍ له مخې د انساني همدردۍ له مخې ورته دغه ځای صرف دغه یو دیوال ورته جیپو دوستانو چې هغه هم تاسې په خپله لیدلی شئ د پیک لاندې د تعمیر د پیک لاندې چې د سړک سر دی دوستانو مورکۍ په دغه ځای کې ژوند کوي او مورکۍ دا خبره یادونه کوم چې کونډه ده مورکۍ ته دوه لوڼې او یو زوی ورته ورپه غاړه دی خو شهامت غیرت د دې مورکۍ دومره ډیر دی دوستانو چې خپل کوچنیان یې کار ته نه دي پرېښي هغوی په ښوونځي کې اچولي تعلیم پرې کوي او مورکۍ په خپله خپل ماشومان روزي او اووه کاله کېږي چې مورکۍ د ژوند په سفر یوازې دغه هر څه مخې ته وړي مورکۍ کار کوي کار سره دوستانو د خلکو په کور کې جامې مینځي د خلکو په کور کې ډیر داسې نور کارونه کوي خو دوستانو زما خبرې به تاسو ته کومه معنا ونه لري مهمه خبره د مورکۍ خبرې دي چې اوس به تاسو ته وکړي او خپل د غریبۍ درد به له تاسو سره شریک کړي خپل زړه به تاسو ته تش کړي خوږې مورکۍ څه وینا لري څه پیغام لري درد دې څومره دی غریبي دې څومره ده خپل ټوله کیسه دې شریکه غریبی د ودام سخت د ورور چې ډیر را باندې سخت ده سیو سخت یې نور بي قام سره باندې دي و کوم زوی مې دي او دول ورګانې مې دي هغه موزه ته لګلې یو زه په خپل نه د کله زما د و بچي کې زما وخت کله شپه کې مې کې زما کله په و بچي کې زما پر دې کار کوم کالې مې زما سم سره خو کوته مې پرې شو کار کوم ته ما مورز غږی آی ما ما ست بیا راځم پورت بیا کور یو انان برای شه ته کپل ټوړې یو شه ورته جوړو ما ته ور کوم بیا ورځم په دغه پردی پورت کار نو کوم کاسې می ز وکالې می ز ما جای جا ور کوم سر کار نو په غاړې یا د کوم د ته چې پورت راشه مې وانه نه لکه تیمه د ته په پلار خو دې می مور و دې بیا د ناستې د دې را باندې سخت دا وروره د دې تاسو ته پراته ما نه سورې او نه خیمه را باندې ولاړه دا سړی را دا ویل چې راشه د لور پورې دا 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 نام تر دا ګزاره دي کې نه وړي کې ګرمي کې سوځي کې مو په جیمي کې په سانا نه نو دې را سخت دا را باندې دې را باندې څنګه دا را و کال کې چې خاوه مې مرځه زوی مې یو کلن غې کې مې
پاتی و پتختی می غدا کرده خو در دنیا داد چه موسی تاسو پختر دروخ گرده دور گواندین مرگوری دور پتا معلومه ده مرکی ده کم کار چی تکوی تا څومره مزدر کوي د دې څومره پیسې ده ته درکوي په ورځ یا 200 راکړي 300 روپۍ راکړي هغه د کور خرچم دي کې دواګان فشار می جګ دي په خپل ځل روان که دوا واخلم یا د کور خرچه وکړم چې کور کې دوا وکړم د کور خرچه نه پاتې کېږي خرچه وکړم نو زما دوا پاتې کېږي زوی مې زه وړو کې دي زوی عملیات شو په سایته عمه کې په دې زارۍ په وزه مې عملیات مې کوړو کې دي او کلن دي یوم نه متظاهر یو بل بل ته ظاهر می وکړي چې غیب د خدای زاده دا پاتې چې سرتور ناس ته یم وړو کې د دوی می دي زه سر ته راوړم دې ورا یو خدای ګور بند نه نه ګور زړه د نن نه دی نه می زوک پخته نه کوي نه می ځان چا نه ته چې ما نه پخته نه کوي زه دا وګرم مرشي دا ته کې نه مرشي مورکی دا ژړه ستا دا درد ستا څوک نشي اورېدی خوږو خدای ګور بنده نه ګورې ورور راځئ زموږ د کونډو زموږ د داسې میندو بس خاص وکړئ راځئ د دوی ته داسې یو زمینه برابره کړئ چې د دغه غربت څخه نور خلاص شي دوستانو تر څو به دوی اوښکې تویوي تر څو به دوی سلګۍ تویوي تر څو به دوی دوستانو په دغه حال باندې ککړ وي ولې زموږ په وطن کې ولې داسې حال دی خوږو هېوادوارو نور د پوهېږم چې په څه ډول دا سره دوی حالت د مورکۍ د زړه درد دومره دی دوستانو چې د اورېدلو نه دی خوږو بس مورکۍ بس بس دوستانو د احمد لنګر رود مرسته ورته ورکوو د کویټ څخه یو لک کلدارې راسولې وې د لسو غریبو کورنیو لپاره وې چې دا پنځمه غریبه کورنۍ ده خوږو لس زره کلدارې دي مرستې مقدار زر کلدارې 2000 3000 4000 5000 6000 5000 8000 9000 10000 خوږو دغه مرسته ورته ورسېده خو زه په ټولو باندې غږ کوم چې زما دغه مورکۍ یوازې ده بې سرپرست سره په سر سوری نه لري راځئ مرستې ورسره وکړئ دغه غربت ته نور د پای ټکی کېدی دغه درد نور ختم کړئ دوستانو دغه زړه کې ډېر درد پروت دی مورکۍ څه پیغام لري پای دا پیغام نه چې تا ته د نړۍ غلې دا خدای دې ور سره خو کې خدای دې نور ورته ورکړي الله دې ټول څه معنا سره ژوند دې لري خدای دې نور ورته ورکړي ټول ولې دې په ستر دنیا کې ولا نه کامیاب لري دې دنیا کې ولا کامیاب مله لا کوم مورکۍ ستاسو غږ ورسېدو ستاسو جوړا ټول وطنوالو ټول هیوادوالو واوري دره او هغه به غیرت نه لري چې د مورکۍ سره مرستې نه کوي د خپل وسې تر توانه مرسته ورسره کوي دوستانو یو زمينه ورته برابر کړی تر سول د غزای ووځي لومړی او داس یو زمينه ورته برابر کړی چې مورکۍ نور د کارونو خلاص شي د مورکۍ د زړه درد ته پای ټکی کړي او مورکۍ دوستانو ډیره بغیره ته مورکۍ دا داسې فکر ور باندې کوي بل کوچنیانو باندې وس هم تعلیم کوي په دغه سی حال کې د سرک په سر پرته له دوستانو خپل تاسو ټول ځای ووځي دا پګو کغواړی مرسته د دوی سره وکړې زموږ د ټولنې سره ځای شي او شمیرې اوس مهال تاسو ښکاری د ټولنې شمیرې د واتس اپ د وایبر او د ایمو شمیرې دي په پای کې په ټوله یو بل غږ هم کوم چې خبرونه زمونږ ویډیو د نورو هیوادوالو سره د نورو ملګرو سره شیر کړي شریک کړي ور سره ترسو هغوی ته ورسیږي او زمونږ دوستانو دغه یو درخواست دغه ټولنه چې مورکۍ سره مرسته وکړي دوستان دا چې بیا ورته راځو پا
په هیله د دې چې تاسو سره مرسته وکړئ او مرکې ته بیا راوړو، نو تاسو په لوی خدای سپارو دی الله.